سلامونه په خیر راغلی یو ځل بیا. نن ورځ مونږ په دې خبرې وکړو څنګه مونږ کولی شو چې په کنوا کې لاندې ویډیوګانې جوړې کړو یا لاندې ایډورټیزمنټ چې ورته وایي یا مشورتیاوې چې ورته وایو هغه جوړې کړو. اسانه طریقه ده. مونږ کولی شو چې په اسانۍ سره لاندې یعنی شارټ ویډیوګانې جوړې کړو. دلته موږ راځو کریټ ډیزاین کې ویډیو باندې انتخابو. ویډیو لیکو، ویډیو لینډسکیپ ده، دغه انتخابو کلیک ور باندې کوو. دا ته کولی شي چې دا خو لینډسکیپ ده او ورټیکل هم راخیستلی شي، عمودي افقي په کوم شکل چې ته غواړې. او عمودي شکل باندې ورټیکل کوم ویډیوګانې چې هغه ښې راځي. دلته اوس ته کولی شي چې خپله ویډیو جوړه کړې یا په ډیزاین باندې کلیک وکړې. دلته خپله ډیزاین کې ویډیوګانې شته. مثال دغه ویډیو ده، دا اوس جوړه شوې ده له مخکې نه. ته کولی شي په دې کې خاص یوازې ایډیټ وکړې. دلته موږ پلی کوو. دا اوس یو ویډیو ده. ته کولی شي په دې کې ایډیټ وکړې، مختلف رقم هغه ورکړې، سټایلونه ورکړې، مختلف رقم ډیزاینونه ورکړې. لکه دا لیکنه دې خوا نه راشي، پورته لاړه شي. همداسې تو سره ساوند یعنې اواز هم بندولی شي چې هغه ورسره یو ځای راشي. او که چېرته غواړې چې خپله جوړه کړې، موږ خپله هم کولی شو. د کنټرول زیډ کومه، دلته ته یو بیکګراوند ورته انتخابوي. دلته موږ راځو ایلیمنټس کې کالر لیکو. کالر مطلب یو رنګ ورته انتخابوو، دلته بیکګراوند. دا رنګ موږ انتخاب کوو ورته، بیکګراوند رنګ یې څه د دې ویډیو. دلته اوس کولی شي موږ راواخلو ورته مثلا یو ټکس لیکو، هیډینګ راخلو. هیډینګ لیکو چې افغانستان AFG ویست انډیا. دا زمونږ ټایټل ورته انتخابوو. د لیکنه دلته کوو، یا یو مثال درته کوم، همدا شی موږ ته کولی چې ویډیو جوړه کړو. یا بل سب هیډینګ ورکوم چې بیگ شو ډاون ده. دلته کولی شي 20 نومبر. داسې یو شی مطلب لیکو. نو ته خپل کولی شي دغه مختلف سټایلونه یا رنګونه هم ورته انتخاب کړي. دا لاندې راوړمه، دا دلته ده. دلته زه انیمیشن هم ورکوم. کوم رقم انیمیشن به چې غواړې ته دلته شته ده. یا دا ورته انتخابوم. د دې لپاره کوم دغه انیمیشن ورکوم یا دا ورکوم. نو کله چې موږ دا لیکنه کوم، دا ویډیو بس شروع نه، لیکنه هم باید له شروع نه پیل شي. مثال دې ته موږ اوس دغه انیمیشن ورکړه، دې ته هم یو بل انیمیشن ورکوو. دغه انیمیشن صحیح ده. اوس راځو یو بل کوم مثال یو جنډه راخلو. ته کولی شي عکسونه هم ورته اپلوډ کړي. عکسونه راخلي، زه وګورم چې ما سره اپلوډ کړي عکسونه شته. او عکسونه شته. یو عکس راخلم، راشد خان عکس راخلم. راشد خان عکس ته بي جي ریمو ورکوم. شاته بیکګراوند کوم چې ده، دا به سایز لږ کوچنی کړمه. دا شی سو بل عکس راخلم. دی بل عکس د سوریا کومار دا راخلم.
د دې هم بیجی ریموور کوم شاته بیک ګراوند چې ده دا به هم سایز لږ کوچنی کو یا غټ کو چې د سره یو قسم راسي ښه دا عکس لاندې کوم دلته پاسوي کو عکس به نو کولای شو ترتیب ټول برابر کو زه زر کار کوم ور باندې ویډیو باندې خالي چې هغه هدف ورنه واخیستل سي دې ته هم انیمیشن ورکوم چې کوم ډول باید راشي ویډیو کې کوم داسې دا شی یا دا ډول صحیح ده یا دا هم صحیح ده دا انتخابون سپیډ دلته کولی سي ته هغه سپیډ یې انتخاب کړي سپیډ کوم رقم تیز غواړي کرار غواړي انټنسټي ده هغه ته هم انیمیشن ورکوم دا به د ښی خوا نه راوړو ورته چې نه داسې هم صحیح نه ده دغه سایډ نه صحیح ده انټنسټي اوس نو راځو اواز ورته بخ کوو ساوند عام ورکوو آډیو ته راځو کولی شي ورته راپلوډ یې هم کو ته خپل کوم لیپټاپ کې که لرئ دلته عیار بعضې جوړ اوازونه هم شته سپورټ دلته کرکټ شرف شته دا زه انتخابوم ورته اوس ګورم زه څنګه راځي نو دلته ګوره نور رانغی دغه نور موږ کولی شو دغه داسې اوږد کړو دلته راځم دا پرېږدم په دې باندې کلیک کوم همداسې راکش که تر اخره پورې بیا ویډیو سره راځي همداشان دا بل عکس ده اوس ګورو نو دا ډول ویډیوګانې موږ کولی شو چې په کانوا کې جوړې کړو مختلف قسم ډیزاینونو باندې شکلونو باندې موږ کولی شو دا رقم ویډیوګانې جوړې کړو دا ډول ویډیوګانې موږ په کانوا کې اسانۍ سره جوړولی شو